طرف دغه ابتدائی دغه چې ما زستا سره طرف ندی ته هر کله هوا ما زخواست کوم محمد علی جوهر صاحب دا چې د پروګرام ابتدا وکړي په ډاکټر افتخار علی فګار ته بلنه را چې غیرا شي په دې موکې مناسبه سره شو خبرې وکړو تاسو ته خپل کلام وړاندې کړو ډاکټر افتخار علی فګار دا پروګرام مونږه د یو داسې مشر د خدماتو ته د پیرزوینو پیشکولو لپاره جوړ کړو چې هغه اگر چې موږ ته لګ لګیا دي خو زموږ د مشرانو په ذهنونو کې اوس هم پروت دی خو دا زموږ خوش نصیبي وه چې موږ هغه سره دیدار شو او موږ سره ملاو شو او ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې نن هغه زموږ په مینس کې موجود دی الله دې ول ژوند ورکړي زه د خپل طرف نه د کلم قبیلې سوابې د طرف نه او د سپرون کلی د طرف نه د فضل حسین صاحب او د هغه د ټول ټبر د طرف نه د ټولو ګرانو مېلمنو ته په خیر علي ویل او د خپل کلام نمخ کې په عبدالله جان بابو سے باندې او د ودرې شعر چې مشران مرچکی پی جنې پخوانه مشران مرچکی پی جنې پخوانه ماشومان دي نه خبره تور او سپین نه او کای نوم اوره نو خلق بدر لتریخ کړي کای نوم اوره نو خلق بدر لتریخ کړي کدی ولی د نو خوګ د غبین نه او د یخواله می دسترګو په ما ګران دي انتظار و د مغموم د مسپهین نه او د غزل نمخ کې یو بدرې شعر چې ځان غلوی اوس په یادونو باندې لوبي کوي ځان غلوی اوس په یادونو باندې لوبي کوي زړه می په خپل پر هرونو باندې لوبي کوي او کله په پخېګ دی او کله دوړوي په مالګي کله په پخېګ دی او کله دوړوي په مالګي زما دنیا زما د زړه زخمونو باندې لوبي کوي او زما د خوره ماشومان دومره زړه ور دي ګوري زما د خوره ماشومان دومره زړه ور دي ګوري لمبي را نیسی په ورونو باندې لوبي کوي ما درته نوې خوچتاو و نو ډیره خوشوا چې نن دې ما ته بے وفا وې نو ډیره خوشوا او دا هم تمغه د یو د مینې چې حاصل کړم دا هم تمغه د یو د مینې چې حاصل کړم زما وفا ته دې جفا وې نو ډیره خوشوا او وفا جفا دواړه نسبت لري د مینې سره وفا جفا دواړه نسبت لري د مینې سره په خپل خلوچ دې رښتیا وې نو ډیره خوشوا او پټ پزړ کې مساتل لا تروسا پوری پټ پزړ کې مساتل لا تروسا پوری تا چې دنیا ته برملا وې نو ډیره خوشوا او خخو بداوا چې خاموشه پاتې شوي وې مون خخو بداوا چې خاموشه پاتې شوي وې مون خوچتا دا وې ما دا وې نو ډیره خوشوا تا بشي فګاز لوب قرار شي زما چې تا د نراتلو صفا وې نو ډیره خوشوا والسلام اوس زه سیف الرحمن محتاج ته بلنه ورک دا یو زما یو مرګره کډه باریګي جوړ میزي جانان د کلینا زړه زما روانيګي جوړ میزي جانان د کلینا ما ته به ویل چې صداقت پچا کې نشته ده دلته ورولي او محبت پچا کې نشته ده دلته ترب غني د شرافت پچا کې نشته ده هر سړی ظالم دی دیانت پچا کې نشته ده سترګې نو چیږي چې میزي جانان د کلینا کډه باریګي جوړ میزي جانان د کلینا کډه باریګي جوړ میزي جانان د کلینا ما ته به ول چې خلک هڅې کړي به وزونه روډ درو دشمن شو عجیب را لو وختونه نو کلی کې زمون کې ګیر چا پیر ظلمونه وینه منا حق په دې کلی کې قتلونه نظر زما نړیږي چې میزي جانان د کلینا کډه باریګي جوړ میزي جانان د کلینا ویل به دامې بابا کلی دا کلی په ما ګران دی راکه چرته وخشي سر او مال مې ته قربان دی خرابه معاشره د خلک ډیر خلک په لړزان دی دلته خان غریب واړه د پوزې ویزان دی محتاج زکه جړیږي چې عزی جانان د کلی نه کډې باریږي جوړې میزي جانان د کلی نه امر شاه بابت ته